ایک او دو تا دا کوي ته دارا دا دما نمبر تین دا دل نمبر دے پنځه سلمانا سادوم غټه ښا دا کوا دا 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 واکه جوړه ښا اره پاسو دی تین وې تین دا کنه کیا ساده وګړه ښا مبارک شه یار ساده منا ہوتا بہتر تین دا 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 اس کی تو فرق ہوتا ادوال ایک تا پرتی سلمانا اس دور آلے خطرناک میچ جی سادو بارک پوشا وہ پوشو والے تھی بھائی کوئی سلمان نمبر ہوگا ایک